کنه راځې نو راته پاک ووایه یاره دوکې موکې دې نه منمه نظریه یو ساته چې هر څنګه وي نورې جلسې ملسې دې نه منمه کنه راځې نو راته پاک ووایه یاره دوکې موکې دې نه منمه نظریه یو ساته چې هر څنګه وي نورې جلسې ملسې دې نه منمه یو مې ژوند خراب تراب دی بل مې زړه خانه خراب دی زه په دواړو ځان ساتمه تمانچه د کتاب دی سبوي زما او سب ستا قصې دلته بلا خلک دي بلا قصې هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښوي نه اوري نیازکه څوک رښتیا قصې دغه د ودان شعرونه دي د ودان د شعرونه دغه دوه شعرونه وړاندې چې د سترګو تور د زړه ټکور دی پکې وبیللو د سترګو تور د زړه ټکور دی پکې وبیللو د خپلو دواړو مټو زور دی پکې وبیللو د کاکا زوی ستا د دې ګټې نه څه پیدا شوه پټې دې وګټو خرور دی پکې وبیللو د سترګو تور د زړه ټکور دی پکې وبیللو د خپلو دواړو مټو زور دی پکې وبیللو د کاکا زوی ستا د دې ګټې نه څه پیدا شوه پټې دې وګټو خرور دی پکې وبیللو او صاحبزاده صاحب ته دغه شعرونه ډالې وي په لاره چې راختلم نو وي چې نازه خان ستا شعرونه اورم ستا خپرونې ګورم او خوشحالېږم چې زمونږ په ټولنه کې داسې ملګري هم شته نو زه به ورته خپل دغه څو شعر ووایم چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم په دې خبر زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم مننه په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم او د لنډ بحر والا دغه غزل چې د ژوند په دشته کې سپرلی نشته خود مې د لارې لاروي نشته د ژوند په دشته کې سپرلی نشته خود مې د لارې لاروي نشته خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته او دلته کې هر سړی په خپله غاپي دلته کې هر سړی په خپله غاپي زمونږ په ټول کلي کې سپی نشته دلته کې مننه جی مننه ویم درته جی دلته کې هر سړی په خپله غاپي زمونږ په ټول کلي کې سپی نشته او دغه زما د بېوسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه میخه کې نشته دغه زما د بېوسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه میخه کې نشته زم په تیاره کې لاس او خپې وخمه چرته کې یو ورور کې نشته زم په تیاره کې لاس او خپې وخمه چرته کې یو ورور کې نشته د نفرتونو خار په بلا اوړي د محبت ته اور لږې نشته د نفرتونو خار په بلا اوړي د محبت ته اور لږې نشته او دلته کې هر سړی ډاډه رادرومي زموږ حجره کې خپل پردی نشته اوس به یو بل درون میلمه یو ډېر ښه شاعر په سوشل میډیا په ذریعه سره د خپل چینل په ذریعه سره شعرونه د ډېرو ښه ورک شوي لالونه ډېر ینګ جنریشن دا موږ ته رامخې ته کوي نیازک خان نیازک صاحب خبره کوم چې هغه به راځي او موږ ته به شعرونه وایي دغه یو څو شعرونه در ډالۍ کوم په دغه شعرونو یې راغواړم چې قاضي ته ووایه ته دا پیژنې قاضي ته ووایه ته دا پیژنې د محبت د غل سزا پیژنې د محبت جذبو ته کفر وایي د محبت جذبو ته کفر وایي هغه د بر کلي ملا پیژنې هغې به ما ته ویل ما پیژنې هغې به ما ته ویل ما پیژنې ستا یم زه ستا پیژنې ستاسو په ډېر دروند استقبال کې نیازک خان نیازک صاحب ته خواست کوم چې راشي او تاسو ته مخاطب شي د ټولو ملګرو ډېره مننه چې دومره خوندوره شپې را جوړه کړې ده د انتظامیې د ملګرو د مشرانو د سیاسي مشرانو
د شاعرانو ملګرو مننه چې دغه شپې ډېره ښکلې په دیر کې را جوړه کړې ده څنګه چې مشران ووي چې دغه شپه یخه ده خو په شعرونو باندې او په دغې ټنګ ټکور او په دغې سازونو باندې په دغې اوازونو باندې را ګرمه کړې ده نو د دغې ملګرو د کور ودان وي چې د داسې ولس لپاره د داسې ملګرو لپاره داسې خوندورې شپې راټولوي را جوړوي شعرونه به ووایم دومره درناوی خو زما هغه 2 شعر دي چې زه په څه پوهېږم ما له څه راځي زه په څه پوهېږم ما له څه راځي ستا په شان بانې خو ما له نه راځي تا له چې درځمه بانې جوړې کړم ستا نه چې راځمه بانه نه راځي دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه خپل زړه چې د څه غواړي هغه کوه ما ته د ملا شان مسلې کوه پاک دی که دا ذهن د ګندونو نه وروسته بیا طوافې د کعبې کوه پاک دی که دا ذهن د ګندونو نه وروسته بیا طوافې د کعبې کوه خیر دی که یار نه راځې نو مه راځه ما ته د خپل ځان په شان بانې کوه او دغه یو 2 شعره نور چې دا پولیسواله ملګري ولاړ دي او دغه دیر لیویز والا ولاړ دي د دوی دپاره زما دغه 2 شعرونه چې سیبا ستړی شوی یم سیبا ستړی شوی یم کور ته یوې شپې لزم خوږه یاره مه راځه زه چېرته چاپې لزم سیبا ستړی شوی یم کور ته یوې شپې لزم خوږه یاره مه راځه زه چېرته چاپې لزم او یو دغه 2 شعره نور چې یو مې ژوند خراب تراب دی بل مې زړه خانه خراب دی یو مې ژوند خراب تراب دی بل مې زړه خانه خراب دی زه په دواړو ځان ساتمه تمانچه دغه کتاب دی څوک بې دمه بې مزیزي بلورو والا نه درته مخکې دغه ویم چې څوک بې دمه بې مزیزي چې په لار د میکدیزي نوم د تلو په خلوا نخلې ګنې سا مې درپسیزي څوک بې دمه بې مزیزي چې په لار د میکدیزي نوم د تلو په خلوا نخلې ګنې سا مې درپسیزي اول حق دی د خور ورکړي بیا په لور دی د کعبېزي اول حق دی مننه اول حق دی د خور ورکړي بیا په لور دی د کعبې ځي تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلې ځي تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلې ځي څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلی ځي یو 2 شعره ویم او بیا د صاحبزاده صاحب چې کم شعرونه یاد کړي وو نو بس هغه شعرونه به ووایم یو څو شعره راته یادېږي خو دغه د هغې نه مخکې یو 2 شعره چې زه به تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې حقله ډېر شوم یمه جانانه زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې حقله ډېر شوم یمه جانانه که مې غواړې او که نه غواړې نیازکه دا مې واوره ستا په نوم یمه جانانه او دغه شعرونه یو څو چې د ځمکې غم دی مونږه تر پلک راوړی دی د ځمکې غم دی مونږه تر پلک راوړی دی غوږونی څه جانانه زړه مې ډک راوړی دی ملا که مارا باب جومات ته را نه وړو نو دا دی جماعت ته دې سړي ولې ټوپک راوړی دی مننه جي ملا کماره باب جماعت ته را نه وړو نو دا دی جماعت ته دې سړي ولې ټوپک راوړی دی او دا وس مې او دا مې له کاروانه سره وکړو د خپل سالار نیلي له مې چابک راوړی دی تاویز مینه نه کوم تصویر دې واپس واخله ما نه راوړو خو ما په دغه ټک راوړی دی تاویز مینه نه کوم تصویر دې واپس واخله ما نه راوړو خو ما په دغه ټک راوړی دی او دا سیمه به څوک نه پیژني دا څنګه کیدی شي دې سیمې د ودان په شان هلک راوړی دی ډېره ډېره مننه الله مو روغ کړه مننه بلورې یاره بس هغه مې د مضغونه وځي ښځه ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو په تا به مې بیلل بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص په تا بیلل بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستانه به هیر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به جړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري او چې بلورایه راښکاره شو اشنا ما به د لرې نه ویشتل بلوري چې بلورایه راښکاره شو اشنا ما به د لرې نه ویشتل بلوري چې به خفه شومه نیازکه ستانه تا به په روغه کې راوړل بلوري